أجي بسم الله الرحمن الرحيم. والموضوع دغدكنا إن قصد بجزئه الدلالة على جزء معناه فمركب إما تام خبر أو إنشاء وإما ناقص تقييدي أو غيره وإلا فمفرد. وليس مكمل مرقات دي تاسو لک شروع نه متوجه شي منګه کله چې فصل شروع کېدلو دا ویلو چې دلالت اولا په دوه قسمه دی، یو لفظي دی بل غیر لفظي دی. به د هر یو درې اقسام دي، هغه وضعي تبعي او عقلي. به دلالت لفظیه وضعیه د پارم درې اقسام بیان کړیو، مطابقي، تضمني او التزامي. او به پرون سبق کې موږ د لزوم بیان وکړو چې لزوم د لزوم ذهني مراد دی او دغه لزوم به عام دی، لزوم ذهني که عرفن وي او که عقلن وي. ورسره هم درې څلور دعوی ذکر کړلې. یوه پکې دا وه چې کلام دلالت تضمني التزامي موجودیږي، دلالت مطابقي به هم وي. ورسره دا وه دا نه د لازم چې کوم به کې دلالت مطابقي هلته د خامخا تضمني او التزامي هم وي. او دا قاعده ذکر کړله چې کله داسې کېږي دلالت مطابقي سره یو په دې دواړو کې وي یو بل نه وي، تضمني وي التزامي نه وي، التزامي وي تضمني نه وي. همدغه شان دلالت تضمني سره التزامي نه دی لازم او د التزامي سره تضمني نه دی لازم. دا خبره شوی وي کنه ولا عکس وغیرہ کې. اوس خبره پوره کوم انتهایی اسانه ده. ولې به لفظ موضوعات تقسیم کوي دوه اقسام متماتن. کم لفظ چې وضع شوی یو خاص معنی د پاره، یو معنی د پاره وضع شوی، دغه لفظ په دوه قسمه معنی دی. توجه ده کنه، یو ته مفرد ویل کیږي او بل ته مرکب ویل کیږي. مفرد چاته وی چې جز د لفظ په جز د معنی باندې دلالت نه کوي. یو لفظ دی یو معنی د پاره وضع شوی دی، دغه لفظ نه یو جز رواله د کومې معنی د پاره وضع شوی دی، دغه معنی په جز باندې دلالت نه کوي. پوهیږئ لکه زید دی، زید تاسو لږ متوجه شئ. زید کی زا یا دال دا درې حروف دي، پکې درې اجزا دي د زید د لفظ. او د زید د ذات یعنی د زید د معنی او ډېر اجزا دي، سر هم دی، لاس هم دی، خپې هم دي، هر څه دي. نو داسې نه ده چې زا دې په سر دلالت وکړي یا دې په لاسونو دلالت وکړي او مثال دال دې په خپو دلالت وکړي، داسې دا چې صاحب نه ده. نو جز د لفظ په زید کې په جز د معنی باندې دلالت نه کوي. ازده شوله. مرکب چاته وي؟ مرکب چې جز د لفظ پکې په جز د معنی باندې دلالت کوي. لکه مثال زیدن قائمن، لفظ کې دوه اجزا دي، یو زیدن دی بل قائمن دی، د معنی هم دوه اجزا دي. زید چې دی یو جز، ولاړ دی دوه جزا. نو جز د لفظ چې دی زید دا په زید چې دی دلالت کوي، او جز د لفظ دویم قائمون دا ولاړ دی باندې دلالت کوي. نو که جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي نو به ورته ویل کېږي مرکب. به د مرکب په دوه قسمه دی، توجه ده کنه، یو تام دی او بل ناقص دی. مرکب تام چاته ویل کېږي؟ موږ ته نهمیر نه یاد دی چې په هغې باندې سکوت صحیح کېږي. سکوت قائل برا سکوت کند سامع را طلبي یا خبري معلوم شود. داسې دي که نه چې قائل پې سکوت وکړي سامع ته طلب یا خبر معلوم شي، دې ته ویل کېږي مرکب تام. او ناقص چاته وایي چې په هغې باندې سکوت نه صحیح کېږي، قائل که په هغې باندې چپ شي سامع ته فایده تامه نه رسېږي. به دغه مرکبی تام چې دی مفید ورته ویل کېږي. دا په خپل کور کې په دوه قسمه، خبري او انشایي. خبري چاته ویل کېږي؟
ادا هغه مرکب تام ته ویل کیږي چې هغه کې احتمال ل صدق او د کذب وي یا صادق وي یا کاذب وي او مرکب تام انشئی چاته ویل کیږي دا مرکب تام ته ویل کیږي چې هغه کې احتمال ل صدق او د کذب نه وي ورسېدی به ناقص چې ده کنه ناقص تا په دوه قسم معنی دي تقییدی او غیر تقییدی دا نور خبره خو ته زړی یاد وي دا وسوري مرکب تقییدی غیر مرکب ناقص تقییدی مرکب ناقص غیر تقییدی لیکي به نه کتاب کې دي زله کتاب نه نیم بار شوی لیکل میکل بنه کوم مرکب تقییدی چاته ویل کیږي مرکب ناقص تقییدی چې جزء ثانی قید وي د جزء اول د پارا جزء ثانی قید وي د جزء اول د پارا لکه غلام زیدین قید د غلام د پارا نه رسې بي رجل عالم قید د رجل د پارا او مرکب ناقص مرکب غیر تام غیر تقییدی چاته ویل کیږي چې جزء ثانی قید نوی جزء اول لپاره راځي د قید خبره مو بجنو قید څه مطلب دی د قید مطلب جزء ثانی قید وی جزء اول لپاره د قید مطلب دا دی چې جزء ثانی با تخصیص پیدا کی په جزء اول کې جسه پوه شي به جزء ثانی با خاص کی جزء اول لرا د خاص کول څه مطلب دا مو پیژنو تخصیص ویل کیږي قلت د شرکا ہوتا شریکان کمول دې ته څه ویل کیږي خاص کول او تخصیص ورته وي نو تاسو ګورئ کنه غلام مثال به تور معنی لس غلامان دلته مجلس کې ناسي نو غلام چې ویلو لس ورته شامل شو ورپسې وي غلامو زیدین زید قید ولګو تا د غلام هغه عمومي ختم کو خاصه کو لس ولا نه یادوم د زید ولا یادوم ما ویل تقید چاته ویل کیږي قید چاته وی جزء ثانی قید وی دا اول لپاره څه مطلب چې دا جزء ثانی چې دی دا جزء اول خاص کوي دا غي شرکا کموي نو زید سره د غلام شرکا کم نشو رجلن کې مونږ ټول رجالي سړی ته سړی ولې تاسو پته راکنه دا سړول کوي مونږ ټول سړول کولې شو اور بس یو قید ولګو عام قید دی رجلن عالمون سرتی ډیر بار شو چې هغه رجل دی عالم نه دی نو دا قلت د شرکای را وستو کنه دغه ته تخصیص وای کنه چې جزء ثانی خاص کوي جزء اول لره د تقید او قید هم ویل کیږي اذا شو اوس ته وګورئ متن دغه قسم ان شاء الله چې ختم کړل والموضوع او لفظ موضوع چې دی ان قصدا کشریقت شوی بجزئه په جز دغه لفظ موضوع باندې د څه شوی الدلالته د دلالت قشوی على جزء معنا او په جز زمانه باندې د دلالت قشوی فمرکبون بمرکب دی بمرکب دو اقسام بیانې مرکب چې اما تامن یا به تام وی کچری سکوت په صحیح کیږي او به احتمال د رښتیا او د دروغ لرلو نو اما تامن خبر او کنه نه لرلو او انشاء او که سکوت پنه صحیح کیږي و اما ناقصن که جزء اول د ثانی د بار قید وی تقییدی او کنه وی قید او غیره غیر تقییدی و الا فمفرد که جزء لفظ و جزء زمانه دلالت نه کوي نو به مفرد دی ورسېږي مخکې راځي قوله تا والموضوع اللفظ الموضوع قوله والموضوع ولم دي اللفظ الموضوع مليس بلنگ متوجه شارح دو خبرو ته اشاره کوي یو دا چې بلکې تاسو اعتراض جوړ کړئ شارح د اعتراض نه جواب کوي اعتراض زاره تاویل موضوع په دوه قسم معنی ده مفرد او مرکب دا سیده کنه نو معترض اعتراض کوي زه به ته دروخه ما موضوع به وی نه به مفرد وی نه به مرکب وی لکه دوالي اربعام چې پرون ویلیو ځکه مفرد مرکب خو لفظ یو خو الفاظ نه دي دوالي اربع خطوط او وقود یادم شي کنه نو دوالي اربعه سره د دینه وضع شوی
خو نه مفرد وي او نه مرکب وي. نو دا څنګه ویل چې موضوع به یا مفرد وي یا مرکب؟ نو شارح ورته جواب کوي لفظ موضوع یادومه، لفظ موضوع دوال اربع خو الفاظ نه دي هغه نه یادومه. او که په بلې طریقې باندې وي نو شارح اشاره کوي والموضوع کې چې الف لام عهدي الف لام دی او معهود په دې سره لفظ دی، لفظ ځکه دا د دلالت لفظي وضعیه تقسیم شروع دی، د هغې بیان شروع دی. او که نحوی په طریقه باندې وایو موږ نحوی کې ځای په ځای وایو هلکه دا صفت دی او د هر صفت نه لابودي، هر صفت ته لابودي د موصوف نه، دلته موصوف محذوف دی. وایو کافیه کې شرح جامع کې ځای په ځای د کافي عبارتونو کې موصوف راایستلی. تاسو ګورئ والموضوع اللفظ الموضوع، لفظ موضوع چې دی راځه ورله دا خبرې مې کړي دي. ان اريد دلالت جزء منه کچری اراده شوی وي دلالت د جز د لفظ نه علا جزء معنا او په جز د معنا باندې فهو المرکب، به مرکب دی. اريد ویل چې اراده شوی وي ښه. دا ځکه مولوي صاحب دا ترکیب لفظ ته اله پیش کیږي چې کله اراده د دلالت وشي. ترکیب په لفظ کې اله راځي چې کله دا اراده وشي چې لفظ دی په یو معنا باندې دلالت وکي، استعمال دي شي. استعمال چاته ویل کی؟ استعمال عبارت عن ذکر اللفظ و اراده المعنى. استعمال دې ته ویل کیږي چې ذکر د لفظ وشي او اراده د معنی وشي. برحال تاسو ګورئ ان اريد کچری اراده شوی دلالت جزء منه د دلالت د جز د لفظ علی جزء معنا هو په جز زمانه باندې فهو المرکب، دا به مرکب دی. و الا کچری جز د لفظ نه اراده نه وی شوی چې دلالت وکي په جز زمانه باندې فهو المفرد، به مفرد دی. فالمرکب انما يتحقق بامور اربعه. تاسو لږ بر وګورئ شارح وایي مرکب الا متحقق کیږي چې کله څلور امور موجود شي. اجي صاحب څو کم وته ګورئ د لفظ به جز وي، ځکه د مرکب تعریف من کوو چې جز د لفظ به په جز د معنا باندې دلالت کوي. د دې لپاره څلور قیودات دا لازمي دي. د لفظ به جز وي، ځکه جز د لفظ دلالت چې کوي نو د لفظ به جز وي. معنی به هم جز وي، د معنی په جز چې دلالت کوي خو د معنی به جز وي کنه. د لفظ به جز وي، معنی به جز وي. جز د لفظ به جز د معنی دلالت هم کوي او دغه دلالت به مقصود هم وي. څو شي نشو څلور. جز د لفظ، جز د معنی، جز د لفظ به جز د معنی دلالت کوي، دغه دلالت به مقصود وي. دا څلور امور چې موجود شي دا قیودات نو تب جا کے مرکب بنے گا. رسی کنا تاسو ګورئ لکشه سوئی فالمرکب انما يتحقق بامور اربعه. مرکب چې دا متحقق کیږي په امور اربعه سره. الاول ان يكون لللفظ جزء، چې وی دي د لفظ د پاره جز، والثاني يكون لمعناه جزء، چې وی دي د معنی د پاره جز، او دریم والثالث ان يدل جزء اللفظ على جزء معناه، چې دلالت بکی جز د لفظ په جز د معنی باندې. والرابع او څلورم ان تكون هذه الدلاله مراده، وی به دغه دلالت د مراد وي. پوه شولې به مولوي صاحب آسان دی کنه. لږ مخکې راځي اصل کې قاعده او قانون دا دی چې کوم مقید وي مقید پاغي کې رفع د یو قید وشي یا د دوه وشي یا د ټول وشي نو دغه مقید هم مرتفع کیږي. قانون سره فرفع د قید باندې یا په قیودات باندې رفع د مقید راځي. نو مرکب کې څلور قیودات دی جی صاحب، که یو قید هم لري شي مرکب ورسره لري کیږي، وی به تی جوړیږي مفرد. راځي ورلا کچری د لفظ جز نه هم مفرد دی، که د لفظ جزو معنی جز نه به هم مفرد دی. د لفظم جزو د معنیم جزو، جز د لفظ په جز د معنی دلالت نه کو به هم مفرد دی. د لفظم جزو د معنیم جزو، جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کولو کو دلالت چې هغه مقصود نه به هم مفرد دی. نو اقسام د مفرد څو جوړ شو؟ څلور. او د مرکب د لپاره فقط یو قسم جوړ شو. رسی
خو به هم که تاسو سوچ وکئ تعریف د مرکب چې دی که نه تعریف د مرکب هغه وجودي دی دا به وي دا به وي دا به وي نو صرف په دغه سوچ باندې تعریف د مرکب مخکې ذکر کړی دی که نه طبعا مفرد مقدم وي ښه بهرحال تاسو وګورئ فبانتفاء كل من القيود نو په منتفي کېدلو د هر یو د قیود 40 يتحقق المفرد مفرد به متحقق کیږي فللمركب قسم واحد مرکب د بار یو قسم دی وللمفرد اقسام 4 او مفرد د بار اقسام شديده څلور دي الاول ما لا جزء لللفظ اول نمبر هغه دی چې د لفظ د بار جزء نه وي دا مثال ما نه ویلې مولوی صاحب چې د لفظ جزء نه وي دا مفرد دی دې مثال لکه حمزه استفهام ا چې دا کنه دې کې جزء نشته فقط الف دی نو بل خور نشته دی وسهل کې دوا اجزا دي یو هاذا او بلام دی هغه نه یادو ما یادو اکی نشته اجزا نو دا د لفظ دی چې اجزا نه لري دویم جز د لفظ وی جز د معنی نه وي لکه لفظ د الله الف دی به دو لامونه دی به هاذا نو درې څلور اجزا د لفظ دی خو معنی څوک د ذات د باری تعالی د الله جل شانو ذات معنی د داغه اجزا نشته کني الله به مرکب کې هر مرکب خو حدیثي ختميږي به بالام ختميږي الله جل شانو د بار اجزا نه شوی لکه قرآن کې چې وی ید الله فوق ایدیهم ويبقى وجه ربك لاغه کما یلیق بشانه څنګه وجه او ید یدی الله تبارک رزمنګ مقه منګ په ماغي ایمان دی په غي عقیده ده تعویلونه به کې نه کو مخکې راځي دریم د لفظم جزوی د معنیم جزوی خو جز د لفظ په جز زمانی دلالت نه کوي لکه زید ذا یا دال درې زائدین او د معنی خغنه زادي نو جز د لفظ ذا چې دا د معنی په یو جز دلالت نه کوي دغه شان یا د زید پلاس وغیرہ دلالت نه کوي او دالی دال دای په نور اجزا باندې دلالت نه کوي سړي یو خندل چې دا کوم اجزا ته یادوم اگر می تیر شلو څنګه یادوم تنګول نه کوي وس لاري غلی شوی خجی درې شو کنه څلورم د لفظم جزوی د معنیم جزوی جز د لفظ په جز د معنیم دلالت کوي خواجی سبا کما چې معنی مقصودی پاغي دلالت نه کوي لکه دې سړي لنوم کې د حیواني ناطق په دې لګزان پوهه کوي حیواني ناطق دوال د لفظ دوا اجزا دي حیوان ناطق دي کنه دي معنیم دوا اجزا دي حیوان په حیوانیت دلالت کوي ناطق په نطق دلالت کوي د معنیم دوا اجزا د لفظم دوا او جز د لفظ په جز به اوري پته نه کې څنګه ویل د لفظم دوا اقسام دي حیوان ناطق معنیم دوا اجزا دي حیوانیت او ناطقیت او جز د لفظ په جز زمانی دلالت هم کوي حیوان په حیوانیت او ناطق په ناطقیت باندې کوي کني کوي خو مولوی صاحب حیوان ناطق چې چاله نوم کی دی او تو تاواز کې اے حیوانی ناطقه په دې وخت کې جز د لفظ په جز زمانی مقصودی دلالت نه کوي ځکه دا به اعلی کولای چې کله حقیقت مراد وي حقیقت حیوان حقیقت او ناطق حقیقت حالان کې د چا جنون شولو موږ تاواز کو موږ دغه شخصیت مراد وي دغه ذات مراد وي دغه حقیقت زمونږه نه مراد ځکه موږ هغه ممتاز کو د غیر نه چې حیوان ناطقه نو کچې حقیقت کې نو حقیقت کې ټول حیوان ناطق دي نو غزمنګ نه دي مراد به ار یو مخرلې چې څه یار خلم ده کنه دي او چې کله دا عالم شول دی وخت حقیقت نه مراد بلکې دغه ذات او دغه تشخص شخصیت مراد وي ویږي په اوس به ووري جز د لفظ په جز د معنی دلالت کوي خو کوم معنی شخصي مقصود د پاغه باندې دلالت نه کوي معنی مقصوده دلالت نه کوي ایو دلالت مقصود نه دي تاسو ګورئ وللمفرد اقسام 4 الاول ما لا جزء لللفظ نحو همزه الاستفهام والثاني ما لا جزء لمعناه جزء معنی د بار نوی نحو لفظ الله والثالث ما لا دلاله لجزء لفظي على جزء معناه چې دلالت نوی جزء د لفظ زفاره په جزء معنی باندې كزيد وعبد الله لكزيد وعبد الله روالا علما خو عبد الله له یادو مچ عالم وی الکه یو د پاره دو مثال ول ذکر کړی یو زید یو عبد الله
وې دواړه کې فرق دی. موږ مرقات کې 15 اقسام د مفرد ذکر کړیو، دیو دا دوه یو کړي نو څلور شوي دي. زید هغه دی چې جز د لفظ هم وي، جز زماني هم وي، خو جز د لفظ په جز زمانه باندې دلالت نه کوي. او عبدالله هغه دی جز د لفظ هم وي، عبد او الله، جز زماني هم وي، عبدیت بیل دی او الله بیل دی. جز د لفظ په جز زماني دلالت هم کوي که نه کوي، خو معنی مقصوده معنی نه کوي. چا معنی نه کوي؟ ځکه چې یو سړي عبدالله نوم شو، د عبدالله نوم شو. توجه ده چې کله دته تاواز کې عبدالله نو معنی مقصوده د شخصیت ستا مراد دی. معنی مقصود سره د شخصیت. نو عبد چې په عبدیت دلالت کوي او الله د الله په ذات دلالت کوي او ته عبدالله وې نو دا شخص مراد وي که نه؟ هغه معنی به اورئ. عبدالله چې کوم دی په عبدیت باندې دلالت او الله په الله جل شانه دغه عالم په وخت کې هغه دلالت پې نه کوي. خیر هم دی که نه؟ ورسېدې دې خبره باندې نو څه وایي؟ ما څه ویل بیا واورېده، خبره مې واضحه نه کړله. معنی مقصوده معنی دلالت نه کوي. نو عبدالله نوم چاته تاخلي ای عبدالله، کومه معنی مقصوده ده که نه؟ داسې به وایو جز د لفظ هم دی عبد، جز د معنی هم دی الله، جز د لفظ په جز د معنی دلالت هم کوي، عبد په عبدیت او الله د الله په ذات باندې. داسې ده که نه؟ خو کومه معنی مقصوده ده په هغې باندې دلالت نه کوي. معنی مقصوده څه ده؟ هغه د دې د معنی مقصودی په اجزاو دلالت نه کوي. ټول کار دی وران کو د معنی مقصودی د دې سړي عبدالله نوم دی نو عبد د په جز دلالت کوي په سر باندې یا په لاس باندې، او دغه شان لفظ د الله داسې کوي. په کومه معنا چې دلالت کوي هغه معنا مقصوده نه ده. عالمیت په وخت کې چې کومه معنی مقصوده ده نو به جز د لفظ په دغه معنی په جز باندې دلالت نه کوي. ورسېدلی او اخیر ته راشئ. والرابع ما يدل جزء لفظ چې دلالت کوي جز د لفظ على جزء معناه لكن الدلاله غیر مقصوده. الته معنی مقصود دلالت نه کولو، دلته دلالت چی هغه غیر مقصود وي. دا ویلو حیوان ناطق کې یادوما دلالت د حیوان ناطق هغه په تشخص او په ذات باندې وي، په حقیقت باندې نه وي. لكن الدلاله لیکن دلالت چې غیر مقصوده کالحیوان الناطق، لکه حیوان ناطق راواله چې دا عالم شي د چا دپاره لشخص انساني، لشخص انساني دپاره. ورسېدلی پې حجي متن خو م ویلی او که نه؟ قوله اما تام، هلکه تام چاته ویلی کېږي؟ تاویل مرکب دا په دوه قسمه معنی دی، تام او انشاء. تام هغې ته ویلی کېږي چې په هغې سکوت صحیح کېږي، چې قایل په هغې باندې چپ شي او سامع ته فایده تامه ورسېږي، هغې ته تام ویلی کېږي. قوله اما تام یصح السکوت علیه، چې صحیح وي سکوت په هغې باندې. مثال که زید قائم، څنګه به وایو؟ که زیدن که زیدن دواړه به نه وې. که زید قائما مو ویلي که نه؟ جمله من حیث الجمله چې دا مبني وي ویلي مو که نه؟ دا کاب صرف په زید نه دی داخل چې ته دې له جر ورکړي، دا په مکمل جمله داخل دی. که زید قائما به اعراب نشي ورکولی جر. بیا موږ ویلي تام چې دی په دوه قسمه معنی دی حاجي صاحب، یو خبري دی او بل خبري. هغې ته ویلی کېږي چې احتمال له صدقه او د کذب پکې وي. داسې وکنه راشه قوله خبر، دا خبر به کلی ان احتمل صدقه والکذب والکذبه، چې احتمال له صدقه او د کذب لري. څه مطلب؟ یکون من شانه ان یتصف بهما، چې د خبر د شان نه دا وي چې ان یتصف بهما دا متصف شي په صدقه او کذب باندې. بأن یقال چې ویلی شي له دې خبر ته چې صادق خبر دی او کاذبون یا کاذب دی. لږ متوجه شي دلته اصل کې اعتراض نه جواب کوي. ان یکون من شانه، اعتراض دا دی چې د مخبر خبر چې دی لکه د قرآن او د نبی علیه السلام خبر، هغې که جیسه به احتمال د کذب وي رسی به همدغه شان هر څه چې په مشاهده باندې دي او ښکاري هغې کې احتمال د صدق وي کذب وي. لکه اسمان زمونږ دپاره دی کم چې بدیهیات وي نو تا ویل خبر هغې ته ویلی کېږي چې احتمال له صدق به پکې وي او د کذب به پکې. زه درته درخیمه اعتراض تعبیر بدل کوي چې صرف احتمال له صدق به وي، لکه لا اله الا الله
الله موجود محمد رسول الله په دیو کې احتمال لکذب شته او زینه ته درخه چې کې به احتمال صرف د کذب وي لکه لله شریک الله د بار شریک دی اسمان زمنګ نلان دی او زمکه زمنګ نه بار ده په دیو کې احتمال د صدق نشته حالانکه تاویل چې احتمال د صدق هم پکې وي پیږي کنه جواب دادی مولوی صاحب لکه دیوم کړه دی ايكون من شانه ان يتصف بهما چې شان داوی چې صدق یا د کذب سره موصوف شي شان وي خارج کی چې به ګور یا به صرف صادق وي یا به صرف کاذب وي عام طور موږ داسې جواب کوو چې هر خبر کې احتمال له صدق هم وي د کذب هم وي خدا اعلی چې څوک ته خبر درکې هغه ته ونه ګوري چې هلکه دا سړی خو کلم دروغ نه وایي لکه که هغه ته وګوري به صرف صدق دی او یا هغه ته وګوري هغه کلم رښتیا نه وایي به صرف کذب دی یا ته خارج ته وګوري باقاعده مثال ما ویل د عبدالماجد چې دی دا ناس دی که تاسو دته نه وی کتلی او زما هغه ذهن کې دا نه وي دا رښتیا وي که دروغ وي نو د دواړو احتمالو نو که ما ته مو کتل چې هلکه دا خو ملا سړی دی دروغ نه وایي نو به احتمال له کذب ختم شو دویم دې سړي ته مو کتل دا دی ناست دی نو به مې احتمال له کذب ختم شو نو دا موږ چې کومه خبره کوو چې احتمال له صدق هم وي د کذب هم وي دا اله ده چې ته به دوو شیانو ته نه ګورې یو به متکلم ته نه ګوري دویم به خارج ته نه ګوري چې خارج کې څه حساب کتاب دی پوهېږئ به دې دا خو ما ویل بار رکشا اوښتې ده نو اوس دواړو احتمال دی که ورلې ودې کتله ولاړه وه نو دروغ دی او که اوښتې وه نو رښتې وه دغې ته به نه ګورې که نه ان یکونه من شانه چې شان د دې دا وي ان یتصف بهما هم صحیح دی چې موصوف کړلی شي په دغه دواړو باندې بان یقال چې وویلی شي له دته دې خبر ته صادق دا صادق خبر دی یا کاذب خبر دی قول او انشاء انشاء چاته وایي د اعلی چې د صدق او د کذب احتمال پکې نه وي مقه مرکب تام دی ان لم يحتملهما کچر احتمال دغه دواړو د صدق او د کذب نه لري و اما ناقص ناقص چاته وي تام هغې ته ویل کېدلو چې سکوت به صحیح کېدلو نو ناقص به چاته وي سکوت به نه صحیح کېږي نو ان لم يصح السکوت علیه چې نه صحیح کېږي سکوت په هغې باندې بیا دا نه مرکب ناقص هم دوه اقسام بیان کړي تقییدي چې جزء ثاني قید وي د اول لپاره قوله تقییدي ان کان الجزء الثاني کچې دا جزء ثاني قیدا للاول قید د اول وي نحو غلام زیدین لکه غلام و زیدین کې زید چې قید دی د غلام د پاره خاص کوي غلام او رجل فاضل کې دا فاضل قید د رجل دی او قائم فی الدار کې فی الدار قید دی د قائمون د پاره قائمون هر ځای کې قائمونو فی الدار خاص کو صرف دار کې یادو ما نو که مرکب اضافي وي که صفت لکه غلام زیدین که موصوف صفت وي لکه رجل فاضل یعنی دا قید چې دا مضاف الیه وي او که صفت وي او که ظرف وي لکه قائم فی الدار کې ظرف دی او غیر یا بغیر تقییدی وي دا کله ان لم یکن الثاني قیدا للاول کچری دا جزء ثانی قید دا اول لپاره نه وي لکه مثال نحو فی الدار نو دار د فی د پاره قید نه دی و الا فمفردنا او که جز د لفظ په جز د معنی باندې دلالت نه کوو نو به مفرد دی ماتن بر ویلو کنه هغې نور خود خبرې وضاحت پوره کړی دی خو هغه عبارت والله حل کوي ښه و الا فمفرد څه مطلب اشاره کوي الا استثنائیه نه ده بلکې دا د ان شرطیه او د لا نافیه نه مرکب شوی دی و ان لا دی اصل کې و ان لم وما نسب شي و ان لم يقصد بجزء منه که قصد نوی شوی په جز د لفظ باندې د دلالت علی جزء معنی او په جز معنی باندې به مفرد دی قوله ورسېدی